रोहित शर्मा द चेन्नई सुपर किंग्स द रिशखान शो रोहित शर्मा द दिसंबर मैश्ती पर स्वर लसमा नेठा द मुंबई द मालिक के नेता अंबानी लखवा पर रस्मी डवल द मुंबई इंडियंस द लोबडल मशरैलरी शो पर जाइए हार्दिक पांड्या लोबडल मशर शो ताजा द चेन्नई सुपर किंग्स लोबडले पर शर्मा पसे पर इंस्टाग्राम यो मस्खराई पोस्ट करे चे दे पोस्ट के लिखली रोहित शर्मा ईवल असीजा द मुंबई लोबडल मशर वो پینځه ځله یې اتلولۍ ګټلې خو اوس له لوبډلمشرۍ لرې کړل شو له دې لیکلو سره یې د خندا ایموجي یا سټیکر کارولی او بیا یې لیکلي چې روهیت شرما ته په پوره احترام د چینای د دې پوسټ په بدل کې د روهیت شرما میرمن قرار نه ده ناسته ریتیکا ساجده چې د روهیت شرما میرمن ده له خپل خاوند سره یې د مینې لرلو له وجې د چینای پوسټ باندې روهیت شرما ته ژیړ قلب یا د زړه ایموجی ورلېږلی چې مطلب یې له هغه سره د ژورې مینې لرل دي ځینو هندي رسنیو راپور ورکړی وروسته له هغې چې روهیت شرما د ممبئی له لوبډلمشرۍ لرې شوی نو د ممبئی لوبډلې مینهوال هم کم شوي او لا په کمېدو دي د هند غوره کرکټ لیګ په تاریخ کې روهیت شرما او ډونی هغه دوه بریالي لوبډلمشران دي چې هر یوه پنځه پنځه ځلې اتلولۍ ګټلي او سږ کال اوولسم پړاو آی پی ایل ته یې هم لوبډلې د لوبغاړو پرانیولو بوختې دي.